در رحمتونو شفقت نشان زمون نبی دے، در رحمتونو شفقت نشان زمون نبی دے. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. د دین اسلام ډیرو عزتمنو، قدرمندو، محترمو مسلمانانو ورونو، تیره موضوع کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صلات او سلام فضائل بیان شول. نننی موضوع کې چې دا یو علمی بحث دی او علمی موضوع ده، په دې کې د الله په فضل سره کیفیات الصلاة علی النبی صلی الله علیه وسلم، کیفیات او طریقې د صلاة او د سلام پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې، ورسره د هغه صحابه او تذکره چې کوم صحابهونه دغه کیفیات ثابت دي، او ورسره د هغه کتابونو تذکره چې په کومو کتابونو کې دغه کیفیات وارد دي، او ورسره د هغه کتابونو تذکره چې هغه خصوصا په دې موضوع لیکلی شوي دي. دا یو عجیبه موضوع ده، کیفیات الصلاة علی النبی صلی الله علیه وسلم، ځکه دا یو عبادت دی. صلاة دا یو عظیم عبادت دی، او عبادت مقبول عند الله اله ګرځي چې هغې کې دوه اساسي شرطونه راشي، بنیادی اساسي شرطونه پکې راشي دوه، نو بیا دا عبادت مقبول عند الله وي. اول شرط چې دا عبادت به خالص د الله د پاره شوی وي. که د الله په عبادت او بندګۍ کې انسان یو څوک شریک کی، دا عبادت مقبول عند الله نه دی. د دغه عبادت په وجه باندې انسان جهنم ته ځي. اولنی انسانان چې د جهنم اور په ګرمۍ، هغه انسانان وي چې د الله په عبادت کې نور څوک برخدار ګرځولي وي، د الله عبادت کړی وي، ورسره ریاکاری پکې وي. دیو جن الله رب العزت وی زما په عبادت او بندګۍ کې وسوک نه شریک وي. وان المساجد لله فلا تدعوا مع الله احد، فلا تدعوا مع الله احد، دا الله سره هیڅوک مرابلې. قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، دا هر څه د الله د پاره وي. زندګۍ کې به عبادت کې او عبادت به خالص د الله د پاره وي. دویم شرط چې علما ذکر کوي او د حدیثو نه معلومیږي، هغه ان تكون العباده على وفق الشريعه، دا عبادت به موافق د شریعت د رسول الله صلی الله علیه وسلم وي. که سړی څومره اخلاص پیدا کړي او مخلص په دې عبادت کې، خالص د الله د پاره کوي، خو چې د شریعت موافق نه وي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقو موافق نه وي، دا عبادت مقبول نه دی. حدیث کې راځي کنه، عائشه رضی الله عنها فرمایي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. دین کې چې چا د ځان نه ټوکړی پیدا کړی او ځان نه عبادت داخل کړ، دا عبادت مردود دی، دا انسان جهنمی دی. ولی ځکه د دین ته د نقصان په سترګه وکتل. دین کامل دی، د هر عبادت خپلې طریقې دي. زه مختصر انداز سره دغه کیفیات ذکر کوم
چې کم احادیث کې وارد دي، او دا هغه کیفیت دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل دی امت ته ښودلی دي. دغه کیفیت خپرول پکار دي. علماء وی دا ډېرې بهترینې طریقې دي. امام بخاری رحمه الله په خپل کتاب خپل صحیح پاغی کی په کتاب الانبیاء هغه کی روایت ذکر کړی دی د عبدالرحمن ابن ابی لیلا نه. عبدالرحمن ابن ابی لیلا وی ویلقینی کعب بن عجرا، کعب بن عجرا زما سره مخامخ شو. ما توی چی الا اهدی لک هدیه سمعتها من رسول الله صلی الله علیه وسلم، اتا ته مزیدار تحفه در نکم او دسی او عظیم او مزیدار تحفه را چې ما د خپل رسول صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی ده. کوری حدیث ته تحفه وای، دسی او مزیدار تحفه به در کم درته. او ما ورته لی بلا ولینا، هغه ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پختنه وکړه چې کیف الصلاة علیکم اهل البیت، اید الله رسولا دا الصلاة به پتا باندې څنګه وایو؟ فإن الله عز وجل علمنا كيف نسلم، الله خود سلام طریقه خود لري دا، خود دې صلات طریقه مونږ ته معلومه نه ده. دا به څنګه وي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل، هغه مشهور درود ورته وخوده، قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دا يوه طريقة ودا درود. أو دا رواية دا كعب دا إمام بخاري رحمه الله في كتاب التفسير كم ذكر كده ده دا سورة أحزاب دا تفسير لان دي أم دا رواية دا خسن عصا الفاظ أغيكي بدل لي أغيكي ورسالة دا سرازي، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ده يوبلا طريقة ده. أو ده رواية إمام مسلم رحمه الله رواية ده ومختلف سندون سرا. دوهم إمام بخاري رحمه الله هغه په خپل صحیح کې دغه کیفیت د درود ذکر کړی دی، خو په روایت د ابو سعید خدری رضی الله عنه سره هغه کې همداسې راځي. ابو سعید خدری وایي، موږ د الله رسول صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې سلام خو موږ ته معلوم دی، د سلام طریقه، نو کیف نصلی، موږ به په تا باندې درود څنګه وایو؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، قولوا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم. دي زي قوري. أو دا رواية إمام بخاري رحمه الله هم سورة أحزاب تفسير لاني دا رواية بيا ذكر كده دي. دي دريمة طريقة شوها. بل روایت امام بخاری رحمه الله چې په خپل صحیح کې ذکر کړي، هغه روایت د ابو حمید الساعدي رضی الله عنه دی. هغه وایي، موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته راغلو، ورته وویل کیف نصلی علیک، موږ ته سلام معلوم دی، خدا صلات به څنګه وایو؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې قولو، تاسو وایي اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لو بلا طريقة شوى. أو دا رواية دا أبو حميد الساعدي رضي الله عنه دا إمام مسلم رحمه الله فخبل سيك رواية. سلورم روایت دا روایت
ابی مسعود الانصاری دے او دا روایت امام مسلم رحمه الله راوړی دے. هغه وی ابو مسعود الانصاری وی رسول الله صلی الله علیه وسلم زمن خواته راغی او من په مجلس د سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه مجلس کې ناسو دی کی بشیر ابن سعد هغه پاسې دی د الله رسوله امرنا الله تعالى ان نصلي عليك الله امر کړی چې موږ په تا باندې درود ووایو نو فکیف نصلي عليك دا درود به څنګه ووایو پیدا خبره چې وشوه فسکت رسول الله صلى الله عليه وسلم د الله رسول صلى الله عليه وسلم چپ شو صحابه وی موږ ارمان وکړو چې ارمان د دا سوال نه وی کړی د رسول الله صلى الله عليه وسلم وروسته د چپوالي نه رسول الله صلی الله عليه وسلم ویل قولو تاسوه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ده وبلا طريق رالا دغ موازعو كي دغ روايات ذكر شي فبخاري ومسلم كي بيا دا حديث د كعب بن عجرة او حديث د ابو حميد الساعدي رضي الله تعالى عنهما د دې دواړو روایت دا په بخاري او مسلم کې شته دواړو کې دي هر چي روایت ته ابو سعيد خدري رضي الله عنه دي اگر روایت اغا امام بخاري رحمه الله په خپل صحیح کې راوړی دی خو امام مسلم رحمه الله اغا نه دی راوړی او هر چي روایت د ابو مسعود الانصاری رضی اللہ عنہ دے دا امام مسلم رحمه اللہ روڑے دے خو امام بخاری رحمه اللہ دا نه دے روڑے حافظ ابن حجر رحمه اللہ وی دا طریقی چې دی احادیثو کی ذکر شوی دا ډیری بهترین او جامع و مزیدار طریقی دی ولی و ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی صحابہ و تپخپل خودلی دی دا طریقو بانی درود ویل دا ډیر افضل دی او ډیر اعلى او بهترین طریقې دي په دغه طریقه باندې درود ویل پکار دي او استدلال کړی دی چې دا تعلیم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت ته شوی دی په دې باندې صحابه سوال کړی د الله رسول صلی الله علیه وسلم ورته طریقه ذکر کړی ده دا ډیر افضل طریقې دي په دې باندې درود ویل هغه پکار دي بیا دلته اخر کې یو توصیه ده خو دې توصیه نه مخکې دغه روایت دا په دې نورو کتابونو کې مشته لکه حدیث د کعب بن عجرة امام ابو داود رحمه الله امام ترمذی رحمه الله امام نسائی رحمه الله امام ابن ماجه رحمه الله امام احمد بن حنبل رحمه الله او امام الدارمی دغه روایت ذکر کړی دی حدیث د ابي سعید دا ابن ماجه او نسائی دوی ذکر کړی دی حدیث د ابو حمید الساعدی دا امام ابو داود رحمه الله ابن ماجه و نسائی ذکر کړی دی او حدیث د ابی مسعود الانصاری امام ابو داود نسائی او دغه رنګ امام دارمی رحمه الله دا ذکر کړی دی دینه ما سوا دغه کیفیت او طریقې د نور صحابه هم ثابت دي لکه سلور دغه صحابه شل یو پکې طلحه ابن عبید الله ابو هريره رضی الله عنه او بریده رضی الله تعالی عنه او دغه رنګ ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ د دین هم دغه طریقې ثابت دي هغه توصیه دا چې په اخر کې ما ذکر کوله او دا د سلف توصیه ده علماوی چې په کار ده خصوصا امام ابن صلاح هغه علوم الحديث کې دا توصیه کړې ده طالب العلم د پاره او د هر هغه انسان د پاره چې هغه په یو مسله کې کتاب لیکي هغه وایي د دې دپاره په کار دا ده چې کلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نوم تذکره کیږي یو راځي په کار دی چې سړی ورته زړه تنګ نه کړي پوره ووایي صلی الله علیه وسلم یا علیه الصلاة والسلام دا دې ووایي زړه دې ورته نه تنګوي ډېر داسې کتابونه چې ډېرې ګډې وډې لیکلي وي خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم درود ته چې راورسېږي نو بیا داسې طریقې سره درود ویلي چې سره په اسلام کې شته نه دی وجنا امام ابن صلاح رحمه الله وی
وَلْيَجْتَنِبْ فِي إِثْبَاتِهَا نَقْصَيْنِ دو عیبونو نه وزان ساتي چې کلم د رسول الله صلی الله علیه وسلم درود لیکي ته. اوله طریقه چې انسان راولږي ان یکتبها منقوصه صورتن، چې صورتن دا منقوص ولیکي، ناقص ولیکي، دا نه دي پکاره. رامزا الیها بحرفین، چې ته صرف اشاره کوي هغې ته په دو حرفو، یا سواد لیکلی وي یا د سواد سره لام لیکلی وي، دا نه ده پکاره. یا دې په شانتې نور الفاظ. او دویم هغه دا چې ان یکتبها منقوصه معنا، په اعتبار د معنا سره سړی ناقص ولیکي، وسلم ولیکي صرف، یا صرف علیه الصلاة ولیکي، دا دې نه لیکي وي، پورا صلی الله علیه وسلم یا علیه الصلاة والسلام. داسې ناشنا کتابونه مونږ کتلي دي چې هغې کې د امامانو تذکره راځي، هغې سره وي رضی الله تعالی عنه، او چې د الله د رسول صلی الله علیه وسلم تذکره راشي، یا یې سوات لام لیکلی وي، یا صرف سوات لیکلی، یا یې سلام لیکلی وي. دې وجه نه امام نووي رحمه الله وایي، هغه هم دا توصیه کړې ده، واذا صلى، کله چې یو سړی صلات وي په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې، یې لیکي په کتاب کې، فليجمع بين الصلاة والتسليم، هغه دې صلات او سلام دواړه ذکر کړي، ځکه دا دواړه په دې حدیثو کې راغلي دي. فلا يقتصر على احدهما، اقتصار دینه کوي په یو باندې، یا صرف صلات ذکر کی او یا صرف سلام ذکر کی، دا دینه کوي دواړه دی راجمع کی، علیه الصلاة والسلام، صلی الله علیه وسلم، فليقل صلی الله علیه وسلم، فلا يقل صلی الله علیه، او فلا يقل وسلم یا السلام علیه، دا دینه وی. امام ابن کثیر رحمه الله دا خبره هم را نقل کړې ده په خپل تفسیر کې. دغرنګي فیروز آبادی صاحب د قاموس هغه هم دا خبره کړې ده چې فلا ينبغي ان ترمز للصلاة، نه دي مناسب د طالب العلم د پاره چې هغه په رمز او اشاراتو سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم صلات ولیکي، کما يفعلوا، لکه دا کار چې کوي بعضې جاهلانه، بعضې کساله، ډیر ناشنا الفاظ وي، بعضې کساله سس خلک، جاهلان خلک چې نورې خبرې لیکلی شي، ډېرې ګډې وډې دم لیکلي دي، خو دغه شی پکې نشي لیکلی. په دې موضوع باندې بهترین کتاب، اولنی کتاب علما وي چې هغه لیکلی شوی دی، دا اسماعیل ابن اسحاق القاضي رحمه الله یو کتاب لیکلی دی، فضل الصلاة والسلام على خير الانام. او داسې ناشنا کتاب دی علما وي چې هغې کې یو سلو و روایات ذکر کړي دي ټول په سند سره. او بیا ناشنا خبره داره نور علی نور چې شیخ البانی رحمه الله په هغې باندې تحقیق هم کړی دی. دویم ناشنا کتاب او علما وي، دا ډیر مزیدار کتاب دی د مخکینی نم، دا امام ابن قیم رحمه الله جلاء الافهام، هغه هم ډیر مزیدار کتاب دی، صحیح روایت هم راوړي، ضعیف د ضعیف د ضعف او وجه هم بیان کړې ده. او ورسره بل کتاب امام سخاوي رحمه الله، هغه هم ډیر مزیدار کتاب دی. الله رب العالمین دې موږ او تاسو متبعین د سنت وګرځي، وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین. د رحمتونو شفقت نشان زموږ نبی دی، د رحمتونو شفقت نشان زموږ نبی دی، رؤوف رحیم دے مہربان زموږ نبی دے، رؤوف رحیم دے مہربان زموږ نبی دے، د رحمتونو شفقت نشان زموږ نبی دے. د پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیرا تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ، او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.